مختلف جيوش او صحابه الكرام مختلف على كوتا استولدي او اغوت الله رب العالمين دير فتوحات ونسب كريدي فدي باب كي ومشهوره واقعة غدا معركة اليمامة فنامو باندي بالتاريخ بكتابو كي موجود ده دي معركة بحوالة باندي مر دا دي فيلها دا درياس فسفر بانديو او يمامي اخوات رواني او دا كما علاقة شدة دي تا جبيلة واي او دا دير مشهور علاقة دا وس مروس تا دي حدود تا رانا نوجو اهوات منا هم دردي عزتمندو دا کوم علاقه کې چې فل حال موږ ولاړ یو دا یو ډیره تاریخي علاقه ده معركه الیمامه په دې علاقه کې سوي ده او تاسو که موږ شاته کتلای سي دا یو مقبره ده او په دې کې ډیر صحابه کرام دلته شخ دي په دې صحابه کرامو کې ډیر جلیل القدر صحابه کرام هم دي سالم مولا ابي حذيفه او دا غسي نور صحابه کرام هغه دلته شخ دي او دی د یو ډیر عظیم مقصد د پاره دی علاقه تر هغه دی وځکه په دی علاقه کې یو سړی پیدا شوی چې دا غنو مسیلم الكذاب او د درواغ او د نبوت دعوا کړی و ابو بکر صدیق رضی الله عنه په دور خلافت کې بیا هغه د لس زرو باندې مشتمل د صحابه کرامو یو فوج راوستوي او په دی علاقه کې د دې تعداد تقریبا سلویش زرو او دا په مسلمانانو دا کامیابی په دې کې په دې مارکه کې دي ته ملاوسول او دلته ډیر زیات هغه صحابه کرام شخ دي چې هغه حفاظ و هغه د قران مجید حافظان و او کم وخت چې دا لشکر واپس مدینه ته ورسېدی نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته دا اول سول چې موږ په دې باندې بریج قران مجید هغه ځای نسی نو هغه د جمع القرآن او د قرآن مجید د جمع کېدو دپاره کوششونه شروع کړله او قرآن مجید په یو مصحف کې را جمع کړي. عزتمندو کله چې انسان قبرستان ته راځي که هر یو قبرستان وي نو اول به قبرستان والاو ته چې دی سلام اچوي کوم سلام چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی چې السلام علیکم اهل الدیار من المؤمنین والمسلمین و انا ان شاء الله بكم لاحقون نسال الله لنا ولكم العافيه په دې کې د سلامتیا دعا ده دی خلکو ته او د عافیه او د مغفرت بخنه هم ده غوښتنه هم ده د الله رب العالمین څخه او د ځان دپاره هم د عافیه او د مغفرت غوښتنه هم ده یو بل مقصد په دې کې هغه دا دی چې انسان ځان ته اخرت په یاد کړي ځکه چې قبرستان یا قبر د اخرت اولنی منزل دی نو که په دې منزل کې انسان کامیابه شو وروستني منازل اسان دي د عثمان رضی الله عنه په سیرت کې راځي و چې هغه به کله قبرستان ته لاړه او قبرونه به یې ولیده نو ډیر زیات به ژړل حتی چې د هغه ږیره به چې دی نو لمده شوه په اوښکو باندې نو صحابه او ته تپوس کو چې د قران کریم په قران کریم کې د جهنم ذکر راځي د عذاب ذکر راځي ته دومره نه جاړي خو کله چې ته قبرونه وینې نو ته ډیر زیات جاړي نو دا ولي نو حضرت عثمان رضی الله عنه ته وفرمایل وای چې دا د اخرت اولنی منزل دی که په دې کې سړی کامیاب شي نو وروستني منازل به د دې نه ډیر اسانه دي او که په دې کې سړی ناکام شي یا پیل شي نو وروستني منازل د دې نه هم سخت دي نو دې وجه نه موږ تاسو لپاره کار دي چې دغې منزل لپاره چې موږ تیاری وکړو نن موږ ژوندي یو موږ سره فرصت شته دی چې عمل وکړو ځان تیار کړو دغه حساب ته خو سبا دلته لاړو نو بیا موږ سره د عمل کولو فرصت نه وي بیا موږ سره صرف حساب کیږي